د زیارت ورځ عرفی ورځ چې وتوي د دې روزنی ول د الله نبی نه په صحیح حدیث کې نقل دی چې د الله نبی وی زما د الله نه امید دی تو کفر سنۃ الماضیا چې دا د یو تیر شوی کال او د راتلونکي کال د دوو کالو گناهونه الله د دې روزې په وجه معاف کوي. کوشش دې په کار دی چې دا نه ورځې مکمل روزه ونیسا، خو که دا نشي کولی نو بیا پکې خاص د دې وی ورځې ډیر سوچ وکا د دوو کالو گناهونه دې رب العالمین معاف کوي، مقام یې ډیر اوچت دی. د دې سره پکې د خپلوۍ خیال ساتل هم ضرور دی. د چانه چې خپلوان خفهی خوشاله که په دې ورځو کې، چې چا سره ستا خفګانی خفګان دې ختم که په دې ورځو کې، او د دې سره سره صدقې کول پکې هم پکار دی. د الله نبی فرمایي د اور د جهنم نه ځان بچ کی اگر کړه ټوکرې د کجورې په وجه ولې نه یو کجوره دومره صدقه وکه په منځ یې دوه ځای کا نیمه خیراتی کا پدی بانی پدیو اسی خیرات اسیم خری، خو پدی ورځو کې ډیر مقام ډیر زیات شوت دی.